نو خبره مې راکوله چې دا د اختر ورځ یو د بخښنې ورځ ده الله تعالی موږ بخي یعنی تاسو ته ما ویل الله پیغمبر فرمایي چې الله تعالی ورته فرمایي که نه خپل الله فیقولو الله تعالی فرمایي ارجعوا واپس شئ قد غفرت لكم ما تاسو ته بخښنه کړې ده وبدلتو سیئاته ستاسو ګناهونه مې بدل کړي بالحسنات په نیکو سره نو چې الله تعالی ستاسو موږ ته فرمایي چې ستاسو ګناهونه په نیکو سره بدل کړو واپس شئ نو موږ تاسو ته پکار ده چې موږ الله تعالی موږ ته بخښنه کوي که نه موږ هم پکار چې موږ هم یو بل ته بخښنه وکړو ځکه دا ورځ داسې ده چې په دې ورځ کې بیا د دې لویه د دې اختر په دې شپه باندې چې کومې بخښنه کېږي ټولو انسانانو ته بخښنه کېږي چې عبادت کړی وي خو ډېرو کسانو ته بخښنه نه کېږي چې کوم کسان ډکې کینه ساتي بغض ساتي چا سره مسلمان ورور سره 3 ورځې پورې خبرې بندول د 3 ورځو نه پس چې کوم دی خبرې بندول دا حرام دي د 3 ورځو نه پس 3 ورځې پورې د الله تعالی شریعت چې کوم دی د انسان له څه ورکړی دی دا یې ورکړی چې د انسان جذبات وي د ده زړه یو تاو یو درد وي نو د 3 ورځو پورې د انسان نه خفګان اختیار کړه خو د 3 نه اخوا چې کوم دی بیا تا بل مسلمان سره خفګان کول دي دا حرام دي نو چې الله تعالی موږ بخي او موږ زموږ څه عبادت یو موږ چې الله موږ بخي نو خبره چې موږ تاسو یو بل چې کوم یو بل معاف کړو یو بل ته چې کوم دی یو بل چا سره چې کوم دی هلکې شي یو بل موږ معاف کړو د هغې وجه دا چې موږ دا معاف کړو الله تعالی به زموږ ته معاف کړي بل دا چې دعا وکړو الله تعالی دا حالات برابر کړي ټول حالات چې کوم دی ګډوډ دي دغه شان دی دا ټوله دنیا چې کوم دی الله تعالی په خپل ګریف کې نیولې ده په یو معمولي غوندې دا نمرود چې کوم دی نمرود چې کله په ګوډ ماشي باندې دغه کړی موږ دا واقعیت دا وکړو چې هغه ځان ته چې کوم دی خدای دعا کړی الله تعالی معمولي په ګوډ ماشي ټولې په بل استعمال په نن او په دماغ ته ورسېدو نو هغه اوس موږ ته او تاسو ته الله تعالی معمولي غوندې وایرس را پرېښودی معمولي غوندې هېڅ هم نه دی دا وایرس ټوله دنیا چې کوم دی هغه په ګریپ کې ګیر شوی دی بالکل مسلمان کافر ټول صحیح دا په یو یره کې پراته دي دغه شان جوماتونه بند مسجد حرام حرمین شریفین دغه شان بند نو د هغې وجه دا چې موږ به دعاګانې خپل الله ته چې کوم دی سوال وکړو چې زموږ دا حالات برابر کړي الله جل جلاله موږ تاسو ته